بسم الله الرحمن الرحیم انکم یقینا تاسو لذائق العذاب العلیم خامخا سکون کی د عذاب دردناک وما تجزون او بدل نشي در کېدل تاسو ته الا ما کنتم تعملون مگر هغه چې وای تاسو عمل کوونکی الا عباد الله المخلصین مگر بندگان د الله خالص شوي اولئک دغه کسان لهم رزق معلوم دیل دے رزق مقرر یا معلوم صفتن والا فواکیو میوی داغی وهم میوی دی وهم مکرمون او دی با عزت من کڑیشی فی جنات النعیم پا جنتنو د نعمتنو کے علا سرور متقابلین پا تختنو باندے مخامخ یو بلتا یطاف علیهم چکری بلگی پا دی باندے بکاسن جامونا یا گلاسونا من معین د شرابو بیضاء تکسپینا لذت للشاربین خوانور کون کس کن کتا لا فیا غول نبوی پدی کے سر دردے ولا هم عنها ینزفون او نبوی دید دینا غافل کی دن کی وعندهم قاصرات الطرف او بدی سرا قاصرات الطرف بندون کی د نظر په خاوندانو باندې عین آٹو سترګوالا کأنهن گویا چې دی دا بیض مکنون اگای ساتلی شوی فاقبل بعضهم على بعض مخامخ بشی بازی دینا بازو تا رامخ کی بشی بازی دینا بازو تا یتسالون چی تپوسون بکی دی او بلنا قال قائل ابوئی وین کے منهم دینا انی کان لی قرین یقینا وما لري او دوستا یقولو چویل بیا اینکا لمن المصدقین چه آیا ایتا یقینا د منونکو نام یا یقولو ویل بی اینکا آیات لمن المصدقین خام خاید منونکو نا ایزا متنا یار کلا چمڑ شمنگا وکننا ترابا نو شمنگا خاوری وائزا من وڈکی اینا لمدینون آیا منگ لبا بدلرا کولیشیم